بسم اللہ الرحمن الرحیم پمورخا 29/7/2019 باندې شوې بول د سلطان سیک نارجل فقیر آباد چارسدا د پپړنګو تانه کې رپورټ کو چې د پپړنګو تانه په حدودو کې د دای د پيو دکان دی د دای دکانداري وکا ماخه می دکان بند ک پسار چراغ د دای د دکان نغلا شي ویوا د دې کې په پپړنګو تانه کې مقدمه رجسٹر شو ڈی پی او سے وہ ایس پی سی ایب انویسٹیگیشن چارسدا نذیر خان پر نگرانی کے پما پر انسپکٹر سی ای او بشیر گل خان پر ایڈیشنل ایس ایچ او ابرار خان پر منگ باندھے مشتمل ہو تفتیشی ٹیم جوڑ کو پدی کی منگا پر مختلف زاویو باندھے تفتیش شروع کو پدی کی دکان کی سی سی ٹی وی کیمرے لگی دلی ہوئی دا آگا سی سی ٹی وی کیمرو فوٹیج واغستے شو دا اغی په مدد سره مونږ یو کس ته مشتبه دی محمد ولد حاضر محمد عرف پالوان ساکن اخبار کلے مومند حال کالج کورونا تنگی چار سدا دت مرسی حاصلہ کا دا قسم و پدی مقدمہ کے انٹاروگیٹ کو دوران انٹاروگیشن د چکم نے دخبل جرم اعتراف کو دو چزر اغل مدل تو کمی طریقے سے رداغا دکان والے آٹو خبر دو کا د ددی دکان نا دد د قبضے نا 35,770 روپئے چکم دینو آغا برآمد چی داستہ سمکھ دپروت تھی اس پکی چینج تھے اس پکی دلسو لسو دی اس پکی دسلو دی پینزو سو دی دزرو دی دا ٹوٹل 35,770 روپئے چکم دے دد د قبضے نا برآمد چی ز دلتا یو خبر کول واڑما دا چارسدی د دکاندارانو بدا و تبد قسمتی ہوئے ما چھ دلتا چکم تاجر تنظیمون دی نو اکثر پکی چکم دلتا ددی اغا مشیری کئی دا بازار نو اغا صرف دا پولیس پسار باندے کئی نن پورے دا چارسدی چکم تاجران دی دی تا ددی تاجر تنظیمون دا سی خاطر خوا ددی دا فلاو بیبود دا پارا سکار ندے کڑے خوٹول صرف پدی کی وی چچا تا وکووشی کمرہ مینان او میڈیا والدان سرکی ازر لاتشی دا مدی نا چکم دے اغا کاری مدی سست و گوا چست پدی کی اوس داسې کسانو چې دې مودې پس انختیو دا د کوم بازار کې مختلف تنظیمونه دي هغه تنظیم والو پس انختیو چې مونږ احتجاج کوو مونږ دا کوو مونږ هغه حالانکه مودې چې کوم هغه د پولیس د ډیوټي نه د پولیس د کار نه هغه مطمئنو هغه به پولیس په ډیوټي کې پولیس په کار کوي او یو کیس ټریس کې دوه لپاره پولیس لټیم په کار وي خدا سو په دې بازار په تنظیمیه کې داسې سر شر پسند ناصر شتا چې هغه په ارزه کې خپل هغه سیاست کوي او بدقسمتۍ دا دی چې دای کم د بازار د مشري کوي د کم د دکاندارانو د مشري کوي دا صرف د پولیس په سر باندې کوي نن پورې د چارسدی دی دکاندارانو له دې داسې څه د فلاو بهبود کار نه دی کړی چې دی هغه شو کې چې بای دی دکانداران د پر موږ دا کړی دي خو چې کوم ځای کې داسې څه وکوه کېږي بس زر براشي او میډیا بزان سره کی او هغه د پولیس پسې به انختی صرف د پولیس په سر مشري کوي نو زه دوی ته دا ریکویسټ کوم چې دا مشري صرف د پولیس په سر مه کوئ مهرباني وکړئ د دې دکاندارانو دپاره نور څه د فلاو بهبود کارونه کوي دا نه چې غلو شي او ته راشي او دا چل دی غلاګانې په هر ځای کې کېږي دا وکوي په هر ځای کې کېږي د الله لاک لاک شکر دی په دې چارسدا کې چې څومره شوي دي د الله لاک لاک شکر دی الله پاک ټول یې ټریس کړي دي یو وکوه ما سره انټرس نه ده پاتې که سنیچنګ شوی دی که غلا شوی ده دینه مخ کې سبزی منډی کې دکان والے شو 3.5 لاکھ روپۍ دیوډي اغه ریکور شوی دی د صابون یو دکان والے شو ډیلر او اغه دکان والے شو اغه ټریس شوی دی دلته د موبایل دکان والے شو اغه ټریس شوی دی د دینه مخ کې د بازار یو صدر او فوجي ټریډرز والا د اغه 46 لاکھ روپو او سنیچنګ شوی او پاغي کې کم دی په 2018 کې په مارچ 2018 کې ایف آی آر شو زما د پوسټینګ نمخ کې اغه الله پاک ٹریس کړی دی د دې د ډیسټریبیوشن د گاډو نه بس نیچنګ کېدو اغه الله پاک ٹریس کړ سرویس روډ باندې چې موږ کوم وو شي وی دا اغه الله پاک ٹریس کا دا کیسونه دي کیسونه بکیږي د پولیس کار دا چې پولیس بمنډه وای او خپل اغه چې کوم کیس ته اغه به کامیابی او خپل اغه هلي حت بازار نه صحیح ملزمانو ته بازار نه صحیح د پولیس دغه ډیوټي دا او دا به ان شاء الله زموږ ډیوټي هم دغه سي جاری وي د دې په دې خبرو باندې په موږ باندې اثر نه پروزي موږ به ان شاء الله د خپل ډیوټي هم دغه سي جاری او لاړم او په دکان دیوال والا ما دیوال مارکیټ کولا غا په لکه کټ کوڅه ما بس غلې چا ویني आले والا ما بس او به استاد کولا ما بس په سټو چنج کوته شاه پر واچم بس لاړم کول بس دیوال ټو بم به لاړم نه یا کور او د څو کو د څنو کنه نه سره نه وازم دیوال دی ها